سي داخلي وزا ده عمده ده او بين المللي وزا مهمه ده کمن پنړی کې اوسې ګنو د نړۍ د حوادثو او د نړۍ د ارتباطات نمنګه هم فائدہ خستې شو هم توانونه ته باید متوجه اوس د بده مرخه د افغانستان لیدرشپ په دې ونه توانېده چې د خپل ملک د اساسي ګټو د خوندیتوب لپاره دوی وکولی شي چې افغانستان بچ کړي د نړۍ د ابرخه درتون په جنگ کې افغانستان ښکیل شو دا چې روس امریکای ښکیل کو یا روس په خپله ښکیل شو ولی روس په افغانستان کې تجاوز وکړو او د دې تجاوزي جګړې ادامه د دې سبب شو چې په افغانستان کې د داسې حوادثو د داسې بحرانونو د داسې قتل عامونو سره افغانستان مخامخ شي. ډاکټر صاحب بله خبره دا ده چې که روس په خپله د مجبوریت له مخې دلته ښکیل شوی وی خدای باید روغ وتلی وی. زما مطلب دا نه دی چې زه د روس په راوتو او راوتلو تبصره وکړم. دا تبصره نه ده، دا زما د ملک د تاریخ یوه برخه ده. روسان باید د افغانستان د تهاجم جواب ورکړي. که په افغانستان کې یو ملي او مستقل نظام راشي باید روسان د افغانستان د جګړو تاوان ورکړي او عین تاوان باید د امریکې او د ناټو قوتونه په افغانستان کې ورکړي. دا ملک د جنگ لابراتوار نه دی چې دلته به ناټو راځي یا دلته به اسلامي هیوادونه راځي او دلته به روسان راځي، سبا به چینایان په قدرت بدلیږي هغه به راځي او دلته به د یو لابراتوار غوندې زموږ خلک وژني یا به خپل سلاوې پې ټیسټ کوي یا به خپل سیاست او پالیسۍ پې ټیسټ کوي. د دې جواب باید د افغانستان هغه خلک ورکړي چې هغوی د افغانستان د مشرۍ او د افغانستان د زعامت داویدار دي. د افغانستان د هغو خلکو مسؤلیتونه ډېر دي. پاتې شو زموږ ولس. دا جنګ زموږ په ولس تحمیل شو، اوس هم پې تحمیلېږي. زموږ وروڼه قومونه یو ځای اوسېدلي، اوس سره بېلۍ په خپلو کې سره جنګوي. شي او سني یو ځای اوسېدلي، اوس په جنګونو اچوي چې یو بل سره ووژني. هزاره و ازبک و ترکمن او پښتانه یو ځای جوړ شوي دي، یو ځای لوی شوي دي، یو ځای د دې خپل د ملک د بقا او د استقلال نه دفاع کړي، یو ځای دا ملک آباد کړی دی. خو اوس خو زیاتې سیمو کې دي ډاکټر صاحب، باید وي، ځکه چې پښتانه د هغه محور په شکل په دې وطن کې په دې خاوره کې په دې سیمه کې پاتې دي چې هغه محور د دې ملک د ساتنې، د دې ملک د استحکام او د دې ملک د سیاسي جوړښت محوري رول لري. ولې دا د دې معنا نه لري چې دلته ستاسې کوچني محیطونه، حتی هغه خلک چې د سیک او د هندو په شکل په دې ملک کې اوسېدلي دي، هغوی موږ سره ګډ ژوند کړی او د دې ګډ ژوند مسؤلیتونو کې موږ سره برخه اخیستې. زما زړه دی چې هغه فرعي تضادونه یا هغه بین المللي فکري مسائل چې ایدیولوژیک خطونه ورته وایي، زموږ ملک د دې ځکه ښکار شو چې دلته د وابسته سیاست، د وابسته ایدیالوژۍ او د وابسته حکومتدارۍ مسئله چې ده، هغه جرلی دي چې موږ یې اصلا لاس تړلي، همیشه خارجیانو ته په لاس کې ورکړي. که څوک زموږ نه هر ډول استفاده کوي، دوی باید خپل ځان حق به جانب وبولي. ولې زما د ملک وژنې، زما د ملک د خلکو ترور، زما د ملک د خلکو بیواکي، بې تعلیمي، فقر، د دې ځواب باید څوک ورنه کړي. زه داسې تاته عرض کوم چې که چیرې د حقوقو مسله د مهاجرت په سطح کې مطرح کوئ، که په افغانستان کې د ولس په سطح مطرح کوئ، نورستان یا کونړونه دا یو سختار دی. تاسې په افغانستان کې دغسې سختار نه لرئ، ولی دا د دې معنا نه ده چې په کونړ کې د همیشه جنګي. جنرال صاحب د مرکزي افغانستان د شمالي سیمو یادونه وکړه، هلته په خپل شکل زموږ ملک د استبداد او د وژنې او د وحشت سره مخامخ دی. جنوب کې په خپل شکل، پښتونخوا کې په خپل شکل. زموږ د خو هغه خبرو کې ډاکټر صاحب اشاره دا وه چې دغه د استبداد چې دی فرق لري، توپیر لري، خو وګورئ تاسو پښتنو کې چې زیاتې جګړې داسې دي چې دلته هغوی لوری نه لري، هېڅ داسې نشته. زه دا خبره ستاسو د پښتو د تلویزیون نه کومه، که پښتانه دي، که تاجک دي، که ازبک دي، که ترکمن دي، د هغو په منځ کې چې د انساني ژوند احساسات، عقیدوي احساسات، فرهنګي احساسات یو شانته دي، دوی یو دي. ولی هغه حساسیت چې ستا سیمې لري، مثلا
کچیر د القاعده په نوم او د تروریزم په نوم زما د ملک هغه سنگرونه چې هغه زما د ملک د دفاع سنگرونه دی په نورستان او په کونړ کې هغه تبادله کیږي یا وزیرستان چې کوم وزیرستان اصلا د دې سیمې د بقا یو سنگر دی اوس دا سنگر کچیر د خارجي قوتونو او خارجي شبکو په لاس کې ولویده او نن د ځمکې او د هوا د لارې نه بمبار کیږي د پاکستان پوځ هم پکې بمباري کوي د امریکې پوځ هم پکې بمباري کوي عین شرایط ستا په ملک کې دي یعنی زما ملک ولې د بمبارۍ د لاندې واقع شوی دی که دا بمبارۍ روس کوي که امریکا کوي او که پاکستان کوي که سعودي عربستان کوي زما بچو او زما د سیمې خلکو ته کوم شی په ارمغان راځي په دې جنګ کې چې زه د دې جنګ نه دا خلک راونه باسم اوس نو که چیرې بس دی چې ستاسې د خپل